نه ګر تا ته ما لګر ان دې کې هم تاسو خلکو ته وایي چې دا مې خولي دا مې خولي چې زه خو منم کنه واده به زه کوم کړه خلک بکی باندې زه وانه خو نه کوم کنه نو تا اوس نو ویجا چا کور احمد په خیر علي دا چا کور آباد کما دا ما په ویری راله دا ما واده نشي کېده چې ترکه مې دا خزه ژوندې دا ما واده چرېم نشي کېده دا بټول عمر لوان ګرځم ستاړو مې پنیشمنت احمد دې ناشته ستاړو مې پنیشمنت سره جوړه خو دې اسه مچولې سول شال باچې زمانہ وي بجوړې اس کلم نه ولے ولے پنیشمنت دے تا خولی کلی دی موسیٰ بھائی نو تو خلی غنڈا غنڈا والا بھائی کنا غنڈا بدماشے والا غنڈا بھائی کنا یا خدای دے خلی لا کلور کے یا رب العالمین دے خلی لا گوڑے تاہم دالی گوڑے اس دیما تی چھوڑتا یو خولی علو کوئی نو خیر دی اگتا جی اگا ملکاوز خولی کلی پخپل ازان تا بایی لیکلی لکه زتا تا بدرنگ کارمو زتا تا بدرنگ کارمو موسا موسا بچه موسا بچه موسا بچه ما خپکیگا کنا مرا پیاد خپکیگم کنا دایتا بجڑا شما موسا موسا خیر دے کر مخبر کیے گا مخبر کیے گا کر سوری بس دے سوم دے تو لگو ایسا خوش آلے گیا موسا ہاں تو ایسا خوش آلے گیا لا یو وی نی جان ورته وایا وری ورته جان وې ما موسا بای مزنه نه راځه را دي خوښه موسا بای درته نه وېم بس بای درته نه وېم موسا را دي خوښه بای خو درته نه وېم کنه ها چسکه موسا نا موږ سی و دی بل شي موږ وړه تا ولې خو تا خو دې ته موږ غون کو دا ولا کنا نسا چې سکینه غړي حالې دا ګور ماته بای وي خالدا احمد دا دې خبره ده دا دې خبره ده موږ دا ګړې چې سکي دس کما تا لومبه پنیشمنت ستاد دې نه پدې دې پدغه وګانه لګوم زب هم ځان جوړو ماته هم ځان جوړه صحیح ده اوکي صحیح ده بابا انځر در پنیشمنت جوړا ده نن خو بده ده احمد او خالد ما له وکي کنه ما یو شپه واده ونه کو خدا خیر دې په کده ما واده ونه ش احمد او خالد او تاسو زمانه په سترګو باندې خدي ولې دې کنه نزبه چې کم دې د وخت قلاو يم دا تاسو منه او لا ای احمد او احمد چې ستاو د خالد وادي او په وزره مې له درې ورځې غم جوړ نه کو کنه په واده کې نو بیا به هم زستا سرور نه يم خا ګور ګور ګایز باندې مې د نالکانو ززم در نه مټي ز خدای دې کې بلوبي رې ته تلل شي ته خدا ما پزړه کې سار بار سر خبر کوم ساکی لالا اوس زما واده دی واده ووی نا سار بار سر خبر کوم زما ستا جنگ پاتې ورو قسم په خدای ته ملنګا خبره دی ملم در سره والله هيك در سره ملم مستانی جار دے شمرورو لگ لگ خیمتو کرا پیزے در بسوک دے سوک خوما پڑو باندے با پزڑا بچا دے زون خوما سوک رو ری کرا
دونه خو مې ستا په اسکریمو کې غولکم هي خالدا بګه ما سر وګوره قسم دې مکه وګوره خالدا ډیر بد را سر وکړو ډیر بد را سر خال او مکرمي دې باندې پتر باندې کې ټینک یو سو مچ کوین ټینک یو علی دا فلیم وکم په خدای باندې قسم وکم ماف کوم په خدای باندې قسم یې خپل احمد تا و کو نه ورکړی کتا پی زبر ابر دکلو تا و خالد په کو نه ورکړی کتا و زمانا کتا و زمانا خدا په سترګولی د کلا نه دا دا تا بوستر بوستر شارو خان ویل گو کدر سری زه بوستر کې نه منم زه به بوستر کې نه ودی کوم څنګه به بوستر کې ته په کوستر کې ودی کې هو دی کې با نو کوستر کې ما به زی و پراډو الک غم دل کوم نه چې دون خوم په کور کې سو کرونداري چې رښتې له خولې ګلې شم کنا نو نن به مال غم کنه بیا تا ول کوم کنه احمد دا درا مش پر د ما دا واده دی کیږي دا ګوره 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 ځان دې سره په کومه ودې مې دنه سالي مې دا ګین غلا وینځه انو ودې مې دنه ودې مې اریالا اریالا ضرور دی واده دی اریالا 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 ما واده نه کی اریالا ما واده نه کی دو می دن دو بری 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 دامیا چو زجامیا چو مالک دو می انٹا کر آزم خواه زجامیا مالک واسکت ماسکت زیشا دیا مکا اولی میں گلانگارا زیشا دیا زیشا دیا اولی میں گلانگارا زمارور دے خدای لری زمارور دے خدای لری اے مریم ز جامعہ چوما نشانہ مکہ نشانہ زائدہ فخر یا علی دا ما ستا ډیر بدو نہ کلو دوسو ګورا خا ز ز زان تیارم ته زر زان تیار کښه زه ولی ولی زه زما خواده نه نه چی زان تیار نه زان تیار کا پنیشمنت کې غواړې زه زان تیار هم شابه پاسا مریم پاسا قسم دې کې در سره مانم خیره به در تکړی غواړې ما پړم به په رواده دې ظالم سوې مشبا دا څنګه څنګه زه به میک اپ وکولم نظر در تیم چې سور شال واچو کړه کټ کې کینې زو جامې چو ما زه بیسټ ټاپ 3 نا بیسټ ټاپ 3 ولې لا کیمره درې ما شپه ده ما نه پاره بیسټ ټاپ 3 زما نه پاره دې بیسټ ټاپ 3 بیسټ ټاپ 3 بیسټ ټاپ 3 کیو باندې وی قسم دې زو ولې قسم دې کړه قسم وکړه نه نه بیسټ ټاپ 3 کې وګورو کنه څوک بران شي مال به ګیم وین کې کنه نانا مریم نانا والله کې در سره مانا دلتا دلتا کې شروع کا دلتا ما پرومیس دلتا دوا دی کینا دلتا قسم وکا ما تا واده کیگا مصر جوڑا واچاو پا بیٹ کے کینا علا بولی او اسرا جوڑا اس کم دا سرا جوڑا دے جو لے سر شال یاد ام دوا دو شال ہو دوا دو شال مون کرستا نا بھی نشتا نو دوا دو شال دکم تاس کرو سر شال نشتا سرا جو پٹار کرشتی نشته کنه نو سور شال اوس رلی پټه یو خبره تور رلی پټه شتا تو ګوره نو ولې دا مان یم لا شی ویل چې تور رلی پټه شته سپینه لو پټه مستا نه نه سپینه نه سره فسرا نه نشته خالد په دې گزارو کوسو الحمدلله امو کله بسم الله يسوك در تبي ارحمه كلان وارتي خدينا وحديكم الله خام خدينا جارك كنا مريمو قد راتونك دمالي پا خده قسمي كنا يلا يا رب العالمين اذا ما رول لهمته وطاقت ورده او يا رب العالمين كده احمد دامي شو ده يا رب العالمين اذا پا طول زندگه كوادونك طول امينو لكي يا رب العالمين خالد رول يوغتو كده احمد دامي شو بن نكو يا رب العالمين اذا طول مرده پا واده پس لنكو كي امينو لكي
یو گیم دی گټلې نه کنا وی بیسټ وی واده وی دیم گیم کې ګورم کرن نس دوسرے لی پټشتا تور لی پټشتا سپین لی پټشتا نس ټو څنګه دلا دوم نه والله هجستا په واده مې غم را نه اوست درې را دې مې په وجره غم کین نه استاد و ډولې نه مخ ته مې ځان غولي وجلې بمې خوشالي باندې په غم بدلو ما ټول نه ډبل ټیپ کوې ټول نه ډبل ټیپ کوې کوم ځای کې انا کار و دې مې درنو هم دالو پټا صحیح دا صحیح دا پس چې ته وایو نو دا به منم نکریزه کم دی نکریزه کم دی اوس وای نکریزه مونږ کرنيشتا رونو نہ استاد ہے ما نکریز اشتی گائز یو یو گل نکریز کم دی نکریز گا ونڈیا نرا والے پاسا پاسا ما تو بانے نہ کہ دکان نہ بن دی بس دا دا میٹ نو دا بس تا تری میٹ گٹل لے غال دا لو احمد خواسم تا تا پتہ جے دا وہ کولا دے او کرے ما نہ پستر گول نہ دا دا نو دے می دن نہ کانو کنیشمن دے دوا دو وہ کر رہی بھی نا యోదు గట్టలేదే గైస్ యోదు గట్టలేదే అహ్మద్ ఒక రివిడ నబీలా కోరత అహ్మద్ దది జవాన్ పోగదే కసమి అహ్మద్ పోగదే ఖాలిద జార్ ది షే పోక రివిడ బస్తాది سچالو کہہ رلو سچالو کہہ ترے ولشی لال جی ترے پلاڑو حال نا احمدہ کب غم خالی پاتے پاتے غم خالی کدی جنازے لدا لمدا زو داتو کمی جنازے تپرے خود زما وصیت بدئی کمی جنازی تو یا پری خودی یادی جنازی لدر علم نداز ہونا تو روری خوری ختم ختم ساکی لالا روری خوری ختم بس ختم ختم روری ڈبل ٹیم مکہ ادری پوائنٹ سیوا کی گی اے تو شاہ باپاسا ٹیم نشتا ٹیم نشتا مریمو ٹیم نشتا چې 5000 دی پورا نه وی زه غور ته پنیشمنت دم نه ولې دا بستا تری او څنګه 5000 پورا نه وای مریم خدا ته چې 5000 دی نه وی زه غور ته پوسټر ولا غو خال نه هی خال نه خدای ته دې جوړا ته دی احمد د دی احمد ما ورستاله قسم یې خال نه غم خادی ګورې پاتې کله ته ما دا واده پاتې شو اما تاسو سره غم خادی وکړ اندازو دا تاسو قسم می درته وکړو غم خادی پاتې نن تاسو ما دا واده مکه نن تا زم سټک درته چا یاد کړل دي یو گیم د غټلې دي گایز گایز یو گیم د غټلې دي اسکه آرا پینځه زره برابر ولې ما رورا هدا پوسټر لا کې دي بیا بدل سرګه پولا کوم بیا در سرګه خالد ډرایوینګ کی لالا پرې د چې کوټ تلر شي خالدا ګاډي چرته ودروا ګاډي چرته ودرو پینځه زره برابر کا دیما دما دا پارا پروٹ گاڑی پلا چا ویری دی چرتے بس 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 شیر پنشمنٹ نہ بند کہیں پاسا تو زان تیاروں پاسا ساکیلا لام ناستے چھے ڈول سرنا ٹھول چھے کم دے لگ خوشحال را خوشحال شی پاسا دا جامعہ چھو موزان پلی جان تیار کو تیار مارے گیم منٹو گریش اے ساکی جان لالا ناس تے گلنار علی گلا کانٹرول خوشحال جہان مننا اللہ مو بخ اللہ مو بخ اللہ مو بخ اللہ مالکان کا بغیر دا احمد
او دا غره واچو په بیٹ کیا خواکینا خواکینا ولی بیٹ کیا خواکینا زچ دردما کلا دغه چتم ساکیل علم ورته سوې سوابي والو نکا پلو پلو مون ورته پلو وایو سوي ورته ساکیل علم ورته په سوابي سوابي والو ورته سوایو ادا احمد او خالد دې نکارونه دي ساکیل علا پکم داکا نه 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 مړه سړیاغه د ناوې ناغه مونږ ورته پلو پلو ورته شال پلو پلو مخامخ بیټ کې کینا مخامخ بیټ کې کینا